د افغان ولسمشر لومړی مرستیال امرلا سالی پاکستان ته د تنفس مصنوعي الو قاچاق رد کړ. د افغانستان د ولسمشر لومړی مرستیال امرلا سالی له دغه هیواد پاکستان ته د 22 تنفسي مصنوعي الو قاچاق ردوي. هغه خپل ټویټر کې لیکلي په کابل ولایتونو کې د روغتیا وزارت له نوملړه کومه اله ورکه شوې نه ده. له دې وروسته په ژواک خبري اژانس رپورټ ورکړ چې له افغانستان سره مرسته شوې 22 الې پاکستان ته قاچاق شوې دي. د اژانس د سندونو او یوه غږیز کلیپ خپرولو سره ویلي و چې یو افغان سوداګر هڅه کوي دا غلا شوې الې وپیري او افغانستان ته یې ستنې کړي. د تېرې یکشنبې په ورځ د 800 په نوم یوې افغان ورځپاڼې په یوه رپورټ کې تور لګولی و چې د کرونا وایروس لپاره د افغان حکومت ځانګړې شوې بودیجه کې میلیونونه افغانۍ فساد شوې. د ولسمشر غني ویان صدیق صدیقي پرون پر خپله ټویټر پاڼه ولیکل. ولسمشر غني په دې لړ کې د رسنیو لخوا د څېړنیزو رپورټونو هرکلی کړی او ژمنه یې کړې چې که چا دې برخه کې له شته سرچینو ناوړه ګټه پورته کړې وي نو پر وړاندې به یې جدي اقدامات کېږي.